یونس علیہ السلام چې ډېر لوی جلیل القدر پیغمبر داغه قوم باندې چې څو وخت کې الله اراده وکړه د عذاب راتلو نو یونس علیہ السلام ته خدای پاک ویلې چې ته یو طرف تشه د قوم د پاره ما فیصله د عذاب وکړه دوی باندې عذاب راځي او ته یو طرف تشه نو یونس علیہ السلام چې هغه ته غرونو تلاړو چې غرونو تلاړو نو د قوم چې څو وخت کې آثار د اسمان ولید نو پوه شو چې د یونس علیہ السلام خبره چې ودا خو رښتیا و او والله چې عذاب را روان دی نو ټول قوم را ټول شو او د کلی نه بار یو ډاګه ته وته او ټول خدای ته سر په سجود شو چې یا الله مونږ استاد پیغمبر نافرمانی کړې ده خدای معافي غواړو مونږ معاف کا اراغله عذاب ته نه واپس لاړو چې عذاب ته واپس لاړو قوم خو الله ته رجوع شو بس صحیح خلق شو یونس علیہ السلام چې څو وخت راغې هغه دا خیال کړو چې بس قوم د قوم به تبا شي چا ورته لاره کې وي چې هغه باندې خو عذاب راغله او خو هغه عذاب ته واپس لاړو قوم تبا نشو یونس علیہ السلام دغه وخت کې دا خیال وکړ چې کزوز د قوم تلار شم نو زما تکذیب به وکي دوی بداوي چې تا مونږ ته دروغ ویلیو مونږ باندې خو عذاب را نه غي دغه وخت کې یونس علیہ السلام د الله د حکم انتظار ونکړ چې اوس ما ته څه حکم کیږي چې داسې لاړ شه او کدا سه لاړ شه نو د روان شو مخ په دریاب باندې او خیال وکړ چې د دې دریاب ناغه غاړه بلار شم اول ته به وخت تیرو کشتای کی چې سور شو کشتای روانه شو چې د دریاب منځ ته ورسېده نو کشتای ونخته چې ونخته اوس نه مخکې ځي او نه رستو ځي مانګیان دي د کشتای چې کوششونه کوي چې اوس څه چلو آواز وشو چې په دې کشتای کې د مالک نه څوک باغی را تختیدلې ده نو دا کشتای به ترغه نه روانيږي چې ترسو پورې هغه باغی تاسو دې سین ته نه غورځولې کشتای والا اریان دي چې څه چلو کوس دی کشتای کې خو یو سړی هم داسې نه دی چې هغه د مالک نه باغی وي د شان او شوکت نه یوم او بیا د پیغمبر خو ډېر لوی مقامی ډېر لوی شان او شوکت وي باغی چرته دا خیال کې دی شو چې دا به د مالک نه باغی یو تا ګوري بل تا ګوري بل تا ګوري یونس علیہ السلام ورته فرمایل چې باغی زیما ما وګرځوي د دریاب تنو الا بدا کشته روانيږي کینی نه رواني اغي ورته وی چې ستاد شان او شوکت نه دانه معلومیږي چې ته باغی یونس علیہ السلام ورته فرمایل چې خدای قسم کا زم نیم لړا کړي چې ترغه پوره دا کشته روانه نشي ډېر وخت پکې تیر شو کشته کې نور دنیا چې څومره ناسته دا غم مجبوره شوه مانګیانم مجبور شو
یونس علیہ السلام یونی وہ دریاب ته وغورځول او چې وی غورځولو دې مقام کې الله د دریاب یو نهنګ د حکم کړو چې د کشته نه سړی را وغورځيږي تیر کا اغه نهنګ لوی مېد دریاب ورته ولاړو چې څنګه دې ورغورځولو هغه ونی و خلک او بس تیرې نهنګ ته حکم وشو چې دا هضم نکي ما دا ستا خېټه د پاره قید خانه جوړه کړې ده دې بستا په دې خېټه کې قیدی تاسو خیال راغی سلويخت ورځې یونس علیہ الصلوۃ والسلام چې هغه د مئی په خېټه کې قید دا وخت کې الله ته التجا وکړه چې بار الہ دې زنه د وتو صورت بچي اوزم بچنګا نو الله ورته وظیفه وخودا چې زما د گرفت او د پکړ نه چې نجات غواړي نو د مئی په دې خېټه کې دا وظیفه شروع کا چې لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین لا اله الا انت اے خدا بل څوک نشته مگر هم ته سبحانك پاکی دا تعالی را انی كنت من الظالمین خدای ما پزان زیاته کړي دي چې ما ستاد یو حکم انتظار نه دی کړی عزیزانو سلويخت ورځې یونس علی السلام د مئی په خېټه کې دا وظیفه کوله یونس علی السلام پیغمبر دی صرف قوم تلانړو او په دریاب روان شو او د الله د حکم انتظار یې ونکړ نو الله د کشتۍ نه مئی لاندې وغورځولو مئی تیر کړو او سلويخت ورځې خدای د مئی په خېټه کې قید کړو او ورته وی چې دې خېټه کې به ته قیدی تا زما د حکم انتظار ولې ونکړ ولی نو د کپ په خېټه کې په دریاب کې سلويخت ورځې یونس علی السلام غوندې پیغمبر قید کړو زمون ټول عمر د خدای د حکم دین انتظار خو څه کوي باغیان یو چې مونږ بس څومره کروڑونه اربونه کاله په جهنم کې کېږي نو وظیفه ورته خدای د مئی په خېټه کې وخودا چې پتیارو کې خو پروتي او وظیفه وکړي نجات درته وشي لا اله الا انت سبحانك خدای تا نه بغیر بل څوک نشته ته پاکه انی کنت من الظالمین خدای ما په ځان زیاته کړي چې ستاسو د حکم انتظار مې نه کړي معافي غواړم نو سلويخت ورځې پس مې ته حکم وشو چې ورشه اوسې د دریاب په غاړه الټی کا نو راوړو د دریاب په غاړه الټی کو او د کدو بوټي ته حکم وشو چې ورشه د کپ په خېټه کې بدن کچا شوی دی ته په ورشه بوټي سورې جوړ کا چې دا بدن مچان پکېږي یونس باندې سړی سره دا چل مونږ سره به څه چل
مونږ به څه کوو؟ حضرت عمر غوندې سړی چې وفات شو 3 کاله پس حضرت علی په خوب کې ولیدو جمع او خولې پر را روانې وي. وی عمر دا خولې ولیدي در باندې؟ ویل خولې را باندې ځکه دي چې ما د خپل دورې حکومت حساب چې دی اوس په 3 کاله کې خدای ته خلاص کړ. اوس وزګار شو. که عمر غوندې سړی چې ټوله ورځ به ناستو کمیس ته به یې ټاکی ګنډلې غوړي به وله چا راوړه ویل به په خدای مې دې قسمي کوي وخورم چې تر څو راته دا پته نه لګېدلي چې ټول قوم مې غوړي خوړلي. دا غوندې سړي حساب په 3 کاله کې خلاصېږي. عزیزانو چې زمونږ حساب به په 100 کاله کې